माँ को नाराज करना इंसान तेरी भूल। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। नादर खान खबरें कहे जी? आओ ज तारिक इकबाल खबरें कुम डी पी ओ अपरदीर। हाँ तसो यो एफ आई आर दर्ज करे हो इल्लत नंबर 421 29 तारीख बंदे तसो एफ आई आर करे हो जी तसो से मड़े शे हो मर्डर शे हो भाई की तसो पर चेक करे नादर खान खबरें कहे करे जी। हाँ हाँ नादर खान तासो यो एफ आई आर कड़े हो इल्लत नंबर 421 वाड़ी थाना के उस्तासो मर्डर शिवे हो मड़े शिवे उस्तासो नुजा आगे बारे के पुख्ताना कोल वाड़ा मची पुलिस कम तफ्तीश कई लगे याद है और सर रिस्पांस ची पुलिस कड़े हो तासो दागे ना मुतमईन है पुलिस दकार ना तासो मुतमईन है मजा का टेलीफोन को नोर खुब इनशाला हिमायत ना दगा ना कोई बेगम हो सी गए चक्कम सदीदा कार कड़े इन इनशाला अंजाम तब रसो خود پولیس چې کوم ریسپانس دے تاسو سره پولیس چې څنګه تاسو چې کله دا وکوو شو ان د پولیس د کار نه تاسو مطمئن یې مطمئن خا جی خا بس نور ان شاء الله دعا کوی نور به ان شاء الله موږ انجام تر رسو یا سروږی کړو ما څه لګا لګا خبر اوکا او ما ځکه ټلیفون کو چې پولیس سم کار کوي لګیا دی کنه अजी साहब दागे गम बना के इनशा स्टेट चिदन हर जुर्म तपोस कई आओ तासो बस खाली दुआ कवे और बस मंग सरा खाली पुलिस सरा तावन कवे नूर में इंशाल्लाह की गई अल्लाह बखेर की। हाँ ओके ओके मेहरबानी। सलाम अलैकुम। सलाम। पिछले चंद माह में हमने जो कामयाबी हासिल की थी मौजूदा बेएहतियाती उसे जाया कर रही है। आवाम से दरखास्त है कि घर से बाहर मुसलसल मास्क पहने, दूसरों से 6 फुट का फासला रखें, बार बार हाथों को साबुन से 20 सेकंड तक धोते रहें। सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। शुक्र दे अजी साहब दा नंबर मंगता पयो एफ आई आर के रकड़े छो साहिबाबाद साहिबाबाद की तासु यो पर चकड़े हुआ जो तारिक इकबाल या मा द पुलिस मशर या मदल तब दीरा पर के आनु दा सादिया बीबी स्टाफ से की खा जी खा ददी बस यो एफ आई आर छो दद आओ खावन 324 से छो खावन पेडज मस्कड़े हो खबस माँ खाली दी दर टेलीफोन कड़े दे चे दे तफ्तीश की और पुलिस से कम कार्रवाई कड़े दे न तासो मुतमईन है मुतमैन है बस दुआ करो इंशाल्लाह खुदा बे अंजाम तर सही खबर ही नोटिस करा वाले अजी से نو دا چې دوی خبره نه کینو بیا خلک دې حد تور سی کنه زبست چې دا زما نمبر دے که تاسو څه قسمه سم مشکلات یا شکایت نو ما ته په دې نمبر وایې جی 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 زما آفس نمبر دے جی اوکے السلام علیکم السلام علیکم
السلام علیکم جی سنگھ جی تاسو خیر ز طارق اقبال خبر کوما دلتا ڈی پی او پر دریاما تاسو یو ایف آئی آر کڑو ایف آئی آر نمبر 328 20/10/2020 باندې په گندګار تانه کې ادا شازیہ بی بی تاسو څه کیږي جی شازیہ بی بی تاسو څه کیږي کم وخت کې څه دا په 20/10/2020 باندې اکتوبر 20 تاریخ باندې جی یار اور جی وشو جی یار اور جی 365 پرچا شو 365 بی آو آو یو لس رو جی ستا نمبر ور کڑے دا نو تا تا معلومات نشتا شازیہ بی بی دا ستا سکی گی ستا سنم دے خورشید خا خا خورشید خا خورشید بس دا پختنا کول غواړم چې پولیس کما کاروایی کړی دا دین تاسو مطمئن یې بالکل مطمئن ها ها بس چې پولیس کار ټیک کړی دی نو خو دې ته چې پولیس تاسو کې شي تیر نو تاسو ته مطمئن یې سړی نیولې ده کنه سپ سړی یې شهر تیر کېد کړي ها جی ها ها بس ټیک ده چې څه دغه نو دا زما د دفتر نمبر دی او چرته د پولیس دغه نه تاسو څه خبرې نو ماته په دې نمبر وایه او ته څه کار وکړې ته به مشر زه د پولیسو مشر یم په دې ډیسټریکټ کې کوم ځای کې دیر کې دیر کې پر دیر کې الله دې زړه په الله دې زړه په ما سره نه پوهېږي ها ولې نه ته مونږ تاسو سره ولاړ یو ها ټول سټیټ تاسو سره ولاړ دی زغم مکو ما سره ته پیښته نه مې داخل شه د ما هدي دې ته کړې اس غم مکو دا ټول سټیټ تاسو سره ولاړ دی چا سره چې ظلم کیږي سټیټ ور سره دی دا ما شوم دا سبق لا جی ما ته پته دا کیس ما ته مخامخ پروت دی او بل دا مونږ ته لکه حکم دی دا ډایرکشن مونږ ته د آی جی پی سیب طرف نه د حکومت طرف نه زمونږ د آر پی او طرف نه دا ما چې تا ته ټلیفون کړی دی هم دې د پاره چې زه وګورم چې پولیس کار ټیک کوي کنه نه نه انشاءالله نه به پریدي ښه زه به دا کیس ما اسپینسټیګیشن ته ویلی دي چې چالان جمع کوي هغه خپله سوپروایز کوي او زه به هم ګورم انشاءالله نه به پریدي بس زه خدای خیر کو الله په ټایم باندې ونیولی شو انشاءاللہ انشاءاللہ متاثر امداد ہوگا مہربانی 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 اوکے السلام علیکم السلام علیکم اب کرے کل کے بعد سارا دن ساری رات لا تعداد ٹیلی نار کالز اور فری واٹس ایپ السلام علیکم پرویز صاحب خبریں کہ جی خستہ سو آواز لگ سلو دے جی طارق اقبال خبر کو ماں ڈسٹرکٹ پولیس آفس دیر پر زما آواز آ رہے تاسو ہاں جی ہاں ہاں ز تاسو یو ایف آئی آر شیو علت نمبر 320 ڈیٹڈ 28/10/2020 تاسو نہ سغلا شیو ز خالی دا معلومات کول غواڑا مچی دا پولیس سے کاروائی کی لگیا دے یا تفتیش نو دین تاسو مطمئن ہے صحیح ده نو بس لکه پولیس د کار نه تاسو مطمئن یې چې پولیس څه کار کردګي یا څه کار کوي لګیا دی تفتیش هغه نه تاسو مطمئن یې نو دې مطمئن یو مطلب دا چې دا ریکوري کنده سار دا ورل تانه تا جی جی هغه انټیګریشن باندې چې څه دی هغه سره انسپکټر راغره دلته کنه پخپړې د سوران سوران استي خجی ها نو
ما د سار معلومات وکوم چې یاره دا کوم سامان برامد شوی دی دا مونږ ته لکه اوس مې لارې دی شي کنه جی جی بالکل بالکل هغه او نو ما ته ویل چې دا خو اوس دې شي نشي ملاوې دی خیر دی هغه زه به لږ یو کورټ پروسیس وي چونکې دا کیس پراپرٹی که نه نو هغه به عدالت ته درخواست ولیکو ستاسو طرف نو هغه به تاسو ته واپس کړي چونکې دا کیس پراپرٹی شي نو هغه بیا تھاندار ډایرکټ تاسو نه شي درکولی بس ٹھیک شو جی دا زما نمبر دی دفتر نو ما تاسو ته دې دپاره رنګ وکړو چې د پولیس کار چې دی نو هغې نه تاسو مطمئن یې که نه که صحیح نو بیا ته بیا په دې نمبر وایې ضمانت بنے کی گی ریکوری میں تو شوید اور دغم شوید انویسٹیگیشن تھا ڈائریکشن اور کو ضمانت میں نے کی گی ان شاء اللہ اور تھا صبح سر راضی نامے نہ کہ اوکے اوکے السلام علیکم السلام علیکم